دا تور پالسی به د سبب د غر کېدو شي نور ظلم د ظالمه انتها ته رسېدلی پښتون یم مظلوم یم بېوسه یم خو واوره د تراړو شونډو غږ مې مو الله ته رسېدلی یو غزل دی چې احتجاجه بله لار مې نه موندله احتجاجه جستا لاره مې کړه خپله احتجاجه تا کې څومره لوی قوت دی احتجاجه ټولو خلکو ومنله احتجاج د غاصب د لارې خڼ شوې احتجاج جو بس دغه د کوله احتجاج خور پښتون د رایوځای کو احتجاج لا ټکه تر کابله احتجاج د منظور نه مې زده کړې احتجاج وستې اړوم په بله احتجاج خپل شاهد به راسره وي احتجاج اوس په ځو تر خپل منزله مننه امجد خان یو غزل بل چې ډاکټر صاحب کور د فساد ورانیږي وران ښه دی کور د فساد ورانیږي وران ښه دی د زور بنیاد ورانیږي وران ښه دی چې زما زړه ورانېدو نه دي لیدو چې تور هیواد ورانیږي وران ښه دی هسې خو هم زما په وینو جوړ دی که اقتصاد ورانیږي وران ښه دی زما برباد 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 ښه دی ستاسو آباد ورانیږي وران ښه دی زما برباد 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 ښه دی ستاسو آباد ورانیږي وران ښه دی د مولانا په کرسۍ بیس روان دی سراج صاحب د مولانا په کرسۍ بیس روان دی بیا اتحاد ورانیږي وران ښه دی هغه تا څه ویل خبرونو والا اسلام آباد ورانیږي وران ښه دی هغه تا څه ویل خبرونو والا اسلام آباد ورانیږي وران ښه دی شاهد ستا په یو غزل باندې زړه د شداد ورانیږي وران ښه دی ټیم راکوي یو نظم به چې کابل جان لمبه لمبه دی شین کونړ په وینو سور دی ښایستونه د سوات سوي باجوړ په وینو سور دی هر وزیر په وینو سور دی هر داوړ په وینو سور دی یوسفزي په وینو سور دی هر کاکړ په وینو سور دی جنگ جایز دی جنگ روا دی خو چې جنگ په پښتونخوا دی د یوې جنډې د لاندې ګټه ستا تاوان زما دی جنگ جایز دی جنگ روا دی خو چې جنگ په پښتونخوا دی د یوې جنډې د لاندې ګټه ستا تاوان زما دی کویټه لا په وینو سره ده پېښور په وینو سور دی تیرا هم په چغو جاړي خړ خیبر په وینو سور دی زه به څوک څوک یادومه لر او بر په وینو سور دی چا چینار په ګولو ویشتی چا ګودر په وینو سور دی چې پښتون دی مسلمان دی په هر لوري په جړا دی د یوې جنډې د لاندې ګټه ستا تاوان زما دی که وحدت را کې پیدا شي موږ دنیا نشي وجلی که وحدت را کې پیدا شي موږ دنیا نشي وجلی عیسایان ټول دروغجن دي دوی عیسی نشي وجلی دا حامان قارون فرعون یو موسی نشي وجلی زه پښتون یم زه افغان یم مرګ ما نشي وجلی مننه زه پښتون یم زه افغان یم مرګ ما نشي وجلی چې پرون یې قتلولم نن په خپله وار خطا دی د یوې جنډې د لاندې ګټه ستا تاوان زما دی مننه د دې د ظلم جبر غصب دا نظام سوځول غواړي کرم صاحب د ظلم جبر غصب دا نظام سوځول غواړي سر تر پایه پکې ګیر یو دغه دام سوځول غواړي چې یو ګوټ ټکړلی نه شو دغه جام سوځول غواړي د سحر رڼا کېدو له تور ماښام سوځول غواړي د ظلمت د دې تیارونه شاته پټ یو روڼ سبا دی د یوې جنډې د لاندې ګټه ستا تاوان زما دی ته زما نه مرور یې او زه ستا نه مرور یم ته له ما نه زورور یې او زه ستا نه زورور یم ته په ما پسې لښکر یې او زه تا پسې لښکر یم ته زما سره په شر یې او زه ستا سره په شر یم دغه وجه د شاهده قام مې هر ځای کې تباه دی د یوې جنډې د لاندې ګټه ستا تاوان زما دی ډېره زیاته مننه ډېره زیاته مننه